بسم الله الرحمن الرحیم. لاست لیکچر کې موږ ډسکشن کړو په لوکل یوزرز باندې چې په ورګروپ کې به تاسو یوزر څنګه کریټ کوئ او موږ یوزر په څو طریقو باندې کریټ کولی شو. یوزر خو موږ فی الحال په اوو طریقو باندې کریټ کولی شو. په ورګروپ کې موږ درې طریقو باندې ډسکشن وکړو، جی یو آی باندې، نیټ کمانډ په ترو باندې او بیچ فایل په ترو باندې. نن لیکچر کې زه موږ لږ ډسکشن کوو په ګروپ باندې. څه باندې ډسکشن کوو؟ په ګروپ باندې. یو خبر یاد وساته، یوزرز پرون لیکچر کې موږ ویلو چې دا موږ سره دوه قسمه دي، یو لوکل یوزر دی، یو موږ سره ډومین یوزرز دي. همدارنګې ګروپس دا موږ سره فردر په دوه، یو موږ سره لوکل ګروپس دي او یو موږ سره ډومین ګروپ دی. خو ډومین یوزر او ګروپ باندې به انشاءالله موږ په ډومین کې ډسکشن کوو، کله چې موږ اکټیو ډایرکټري وایو هغې کې به انشاءالله ډسکشن کوو. خو نن لیکچر کې موږ سمپل ډسکشن کوو په ګروپ باندې. وټ از ګروپ؟ ګروپ څه ته ویلی شي؟ exactly بالکل. ګروپ اصلي کې د ګروپ موږ ډیفینیشن وکړو، دا موږ سره یو لاجیکل کنټینر دی which is used to store a user accounts. موږ پرون اکاونټس باندې ډسکشن کړو. اکاونټ څه ته ویلی شي؟ exactly بالکل صحیح دی. ګروپس دا یاد وساته، دا موږ سره دوه قسمه ګروپ دي، یو ته ویلی شي بلټن ګروپ BUILTIN بلټن ګروپ، او دوی موږ سره یو ګروپ دی هغې ته ویلی شي نن بلټن ګروپ. بلټن ګروپ څه ته ویلی شي؟ هغه ګروپس کله exactly انسټالیشن په دوران چې کوم ګروپ موږ سره ایډي هغې ته ویلی یا انسټال شي هغې ته ویلی شي بلټن ګروپ، او بل یو موږ سره نن بلټن ګروپ، هغه ګروپ کوم چې موږ یوزر بای ډیفالټ مینولی کریټ کوي. که دلته موږ لږ راشو، زه ګروپس لږ چک کوم چې موږ سره کم کم ګروپس دي. دلته تاسو لوکل یوزر اینډ ګروپ باندې کلیک کوئ، دلته موږ سره ګروپس دي. بای ډیفالټ که موږ وګورو دا ټول موږ سره هغه ګروپس دي. دا موږ سره ایډمنسټریټر ګروپ دی، بیک اپ اپریټر ګروپ دی، کرپټوګرافیک ګروپ دی، ډسټریبیوټر سیموس ګروپ دی، ایونټ لاګس ریډر دی، ګیس دی، IIC یوزر دی، نیټورک کنفیګریشن اپریټر دی، پرفارم لوګ دی، پرفارمنس مانیټر، پاور یوزر دی، ریموټ ډیسکټاپ یوزر دی، ریپلیکیټر یوزر دی، یوزر دی او ہوم یوزر دی. دا ټول موږ سره کم یوزرز دي؟ دا موږ سره بلټن ګروپس دي. موږ سره به د ګروپ او د یوزر ترمنځ به موږ فرق څنګه کوو؟ که زه دلته جی وایا اصلي کې یوزر کې موږ سره دلته وي، دلته به دا لږ یاد ساتئ، دا په یوزر کې به دلته موږ سره یوه چهره وي، یو فیس به وي. په ګروپ کې به دا موږ سره دلته ډبل وي. کله چې موږ بیا مخکې مطلب پالیسي لګو، پالیسي به موږ ګروپ او په یوزر دواړو باندې کمباین لګو، خو دا ټول یوزر او ګروپ دا ټول به موږ سره په یو لیست کې راځي. خو فرق به څه وي؟ په ګروپ کې به موږ سره دوه چهرې وي او په یوزر کې به موږ سره یو چهره وي. اوس دا ټول د یو باندې به انشاءالله موږ ډسکشن کوو د کوم یوزر د کوم ګروپ څه سپیسیفیکیشن دي. فی الحال تاسو په دې کې یو ګروپ باندې به تقریبا تاسو پوه شئ، باقي به تاسو نه پوهیږئ. که لټ سه یو یوزر ته زه د ریموټ ډیسکټاپ اتھارټي ورکوم، څه چل به وکړم؟ هغه به زه به د ریموټ ډیسکټاپ یوزر ممبر کړم. پوینټ کلیر دی؟ لیکلی د ممبر ان دیس ګروپ آر ګرانټډ د رایټ ټو لاګ ان ریموټلی. دا یوزر به بیا ریموټلی اکسس کولی شي، خو باقي یوزر به نشي اکسس کیدلی. دې نه علاوه موږ سره یو یوزر د هغې ته ویلی شي ایډمنسټریټر. ایډمنسټریټر ټولو کې پاورفول ګروپ وي موږ سره، او چې کوم یوزر کې موږ سره ټولو کې پاورفول یوزر څه وي؟ هغه ایډمنسټریټر وي. که زه دلته لږ وګورم ایډمنسټریټر، د دې ممبر فی الحال موږ سره څوک دي؟ یو یوزر دی، یو ایډمنسټریټر دی. دې دواړو ته موږ په دې کمپیوټر باندې مکمل اتھارټي ده، فل کنټرول دی، او اینی باقي چې کوم یو یوزر زه وګورم هغې ته لیمیټډ اختیارات دي. بل د بیا موږ سره بیک اپ اپریټرز دي. بیک اپ اپریټر څه کار کولی شي؟ بیک اپ اپریټر کین اوور رایټ سیکیورټي ریسټریکشن فایل. بیک اپ مطلب دا به موږ سره بیک اپ او ریسټوریشن کولی شي. بیا موږ سره کرپټوګرافي ده. کرپټوګرافي پیژنې څه ته ویلی شي؟ exactly بالکل صحیح دی. مطلب موږ سره کرپټوګرافي دی. دې نه علاوه دا موږ سره سیومس دی، ایونټ لاګرز دی، ګیسټ دی. دې ټولو باندې به انشاءالله کله موږ اکټیو ډایرکټري ووایو دې ټولو باندې به انشاءالله یو پر یو باندې ډسکشن کوو. فی الحال په دې کې تاسو دوه ګروپسو باندې به فی الحال ستاسو نالج اوسوي. یو دا دی موږ سره ریموټ ډیسکټاپ یوزر،
کله که موږ غواړو چې یو یوزر د ریموټلی اکسس شي هغه به موږ څه چلو کو هغه به موږ د دې ممبر کو خو یو خبره به یاد ساتئ اکثر موږ غلطي دا کوو یو یوزر دی زه هغې ته اختیارات ورکوم کنسیډر که دا ما سره یو یوزر دی علي د علي زه د یو ګروپ ممبر جوړوم صحیح شو دلته ما څه چل وکړلو ممبر آف ته راغلم ایډ کوم او دلته سوري دا دوباره سم نه کوم دی خو ګوره ما سره یو یوزر دی ما یو یوزر کریټ کړلو کنسیډر که ما یو نیو یوزر کریټ کړلو احسان صحیح شو او دا ما احسان ما کریټ کړلو زه غواړم چې دا احسان دا د یو ګروپ ممبر کما بای ډیفالت دا احسان ما دا سره د کم ګروپ ممبر وي دا د یوزرز وي څه وي یوزرز او یوزرز سره فول اختیارات نه وي که زه غواړم چې دا احسان د اډمنسټریټر ګروپ ممبر کما یا د پاور یوزر ګروپ ممبر کما څه چل به وکئ په دې یوزر باندې به تاسو رایټ کلیک کئ پراپرټي ته به راشئ پراپرټي نه بعد به تاسو ممبر آف ته راشئ ممبر آف نه بعد به ایډ باندې کلیک کئ ایډ نه علاوه ایډوانس فایند نو او دلته اوس وګوره دلته مطلب تاسو چې کوم ګروپ ممبر کوئ هغه به تاسو ایډ کې فی الحال زه اډمنسټریټر کوم اډمنسټریټر باندې به کلیک کئ اوکې کئ اوکې کئ اپلای کئ اوکې کئ اوس دا احسان دا ما سره د کوم ګروپ ممبر دی او د یوزرز هم دی خو دې ته به اوس کوم اختیارات میلاویږي ایگزیکټلی اډمنسټریټ والا به ملګي دې نه علاوه مطلب که تاسو دا یو بل ګروپ کې اډ کولی شئ دا تاسو مختلف ګروپونو کې اډ کولی شئ دویمه طریقه دا ده دلته ما ایډوانس باندې کلیک کړلو زه دلته ایگزیکټلی ښه که زه دلته یو ګروپ ته راشم مطلب موږ سره ارګنایزیشن کې یو یوزر دی هغې ته موږ مکمل اختیارات ورکو خو فول اختیارات نه ورکو میکسیمم اختیارات ورکو څه چل به وکړو هغه یوزر به زه د بیک اپ اپریټر ګروپ ممبر به کمه د دې به د ټولو به ممبر کمه آسان الفاظ کو خو د اډمنسټریټر ممبر کوم به نه دلته ستاسو په ذهن کې یو کوشن به راځي چې دا موږ اډمنسټریټر د ټولو کې څه فرق دی انشاءالله ستاسو نیکسټ لیکچر د انټرفیس پرمیشن انټرفیس پرمیشن باندې کله موږ ډسکشن کوو دا ټول کوشن به تاسو کور شي چې کم پرمیشن موږ ورکولی شو ولې ورکوو او څه بنیاد باندې ورکوو د ټول باندې به انشاءالله ډسکشن کوو ښه کلیټ څه مطلب دلته زه د ریموټ ډیسکټاپ یوزر ته زه یو بل یوزر اډ کوم تاسو د دې ځای نه اډ کولی شئ اډ باندې به کلیک کوئ دلته دوه طریقې دي د دوه طریقو باندې زه تاسو ښیم ماته د یوزر نامه یاده ده لیټ سه ما سره یو یوزر دی علي علي دی انټر کا خپله علي نامه راغله خیال دی زه دا اډ کوم سوري دا ریموف کوم دوباره اډ کوم ماته لیټ سه زه لیکم خان KHAN زه دلته ورته وایم چې چیک نیمز دا نیم چیک آیا ما سره په لوکل ډیټابیس کې خان یوزر شته دی که خان یوزر نشته دی که یوزر وي دا وګوره مطلب APC کې مطلب کمپیوټر نامه ده او دا ما سره خان دی تاسو چیک نیم په ترو باندې دا کولی شئ که داسې نه وي ایډوانس باندې به کلیک کوئ فایند نو باندې به کلیک کوئ او دلته تاسو مختلف یوزر چې کوم یوزر تاسو اډ کوئ هغه تاسو اډ کړئ فی الحال زه علي اډ کوم اوکې کا دا والا دا اډ شولو اپلای کا اوکې کا څه مسله خو نشته دی ګوډ دا سمپل موږ سره ګروپ به ګروپ موږ سره پرون کمانډ ویلو چې موږ ګروپ د کمانډ په ترو باندې کریټ کولی شو کمانډ تا ته یاد دی نه ګروپ دپاره نه څنګه نو سما ته نه ویلي ها نو دا به څه کېږي ښه کمانډ اصلي کې موږ سره څه CMD زما سي کار پرېښوستلو زه خیر دی کمانډ به درته دلته ولیکمه دا کمانډ لږ زده کړه net LOC لیکمه څه شو لوکل ګروپ دلته به ګروپ ته نامه ورکړئ لیټ ګروپ ته زه نامه ورکوم پاکستان کوم یو OSK والا دا یو یادوئ
زه صحیح دی انشاءالله خیر دا به یوز کوم بالکل خو مطلب موږ ته دا کمانډ دی نیټ لوکل او ګروپ دا اصلي کې کې نه دی داسې دی اکاونټ/8 او دا /delete دی په ترو باندې تاسو اکسس کولی شئ. دې باندې موږ پرون ډسکشن کړی آی تھنک څه مسله به نه وي کلیر شلو. دا سمپل موږ سره ګروپ وو. اوس یو ګروپ به څنګه کریټ کوئ دا مطلب موږ ګروپ چې یو آی په طریقې باندې او د هغې په طریقې باندې موږ کریټ کړلو. بیا به ګروپ ته یوزر څنګه ایډ کوئ دې باندې موږ ډسکشن وکړلو. یو ګروپ ته به ایډمنسټریټر یوزر څنګه هغه کوئ هغې باندې موږ ډسکشن وکړلو او څه مسله خو به نه دا سمپل موږ سره دا پرونی ټاپک مانه پاتو لوکل یوزر اینډ ګروپ که څه مسله یې تپوس وکړه زه مخکې ځم ګوډ ښه بس دا تقریبا پرونی لیکچر زموږ پوره شلو. نن موږ ننني لیکچر باندې ډسکشن کوو. زموږ چې کوم نننی لیکچر دی هغه به موږ سره صحیح ځان سره ولیکه فایل سیسټم دا ټاپک ځان سره لیک لیکه دا به ستاسو په کار راځي. فایل سیسټم ښه او فایل سیسټم څه ته ویلی شي دا موږ سره چې څومره مایکروسافټ پلیټفارم کې د ډیفینیشن موږ دا کولی شو چې امپوزډ ارینجمنټ اف فایل آن میډیا از کالډ فایل سیسټم. زموږ په میډیا باندې فزیکل میډیا باندې چې څومره ارینجمنټ موږ سره کېږي دې ته فایل سیسټم ویلی شي. څومره دا فایل کنټرولینګ کوي دې ته فایل سیسټم ویلی شي. په مایکروسافټ پلیټفارم کې موږ سره مین دوه ټایپس دي فایل سیسټم. یو ته ویلی شي فیټ او یو ته ویلی شي NTFS. The FAT stand for File Allocation Table او NTFS stand for New Technology File System. صحیح شو. اول منګه د فیټ باندې ډسکشن کوو. فیټ د فیټ به فردر منګ سره درې ټایپس دي. یو منګ سره فیټ 16 دی، یو منګ سره فیټ 32 دی او یو منګ سره EXFAT دی ایکسټنډډ فیټ دی. فیټ دا منګ سره زړه ټیکنالوجي ده د 200 نه مخکې دا استعمالېدله. کله چې موږ سره فار د فرست ټایم مایکروسافټ ډاس اپریټنګ سیسټم ریلیز کړلو هغې سره موږ سره فیټ 16 دی انټروډیوس کړلو. څه انټروډیوس کړلو؟ فیټ 16. هغې نه بعد به فیټ 32 راغلی او نن سبا تقریبا عموما EX فیټ استعمالیږي. په فیټ اپریټنګ سیسټم کې موږ څه کولی شو؟ مخکې دې نه ستا په ذهن کې به یو کوشن راځي چې دا فیټ او انټیفیس دا موږ ولې وایو؟ د دې ډېر زیات فایدې دي خو په کله موږ اکټیو ډایرکټري انسټال کوو اکټیو ډایرکټري هغه موږ سره په فیټ کې کار نه کوي. اوس نه یاد وساته هغې لپاره به خامخا موږ ته یو انټیفیس پارټیشن پکار وي. اوس د فیټ او انټیفیس کې سیمیلریټیز څه دي ډفرنسز څه دي هغې باندې موږ ډسکشن کوو. که لیټس تاسو په فیټ 16 باندې کار کوئ دې کې موږ سره پارټیشن میکزیمم پارټیشن به څومره و؟ 2 GB. دې کې به موږ سره میکزیمم پارټیشن ځکه په 1980s کې او 90s کې 2 GB بالا شی و. ما په 2008 کې 1 GB USB اخیستی و. تا ته پته شته څه ریټ و؟ په 1100 روپۍ ما ته 1 GB USB میلاو شوی وه او نن سبا 32 GB USB په 1000 روپۍ میلاویږي. خو مطلب 2 GB هغه وخت کې بالا شوی و. هلته خو وینډو هم لري موږ سره ډوس اپریټنګ سیسټم او ټکس فایلونه او هغه دومره سپیس نشي. دې نه علاوه په فیټ 1632 کې موږ سره کمپریشن نو څه نو کمپریشن نو صحیح شو. دې نه علاوه په دې کې موږ سره انکریپشن نو کمپریشن انکریپشن څه ته ویل شي ټولو باندې ډسکشن کوو. لوکل سیکیورټي دی که نه وای سپیلنګ به غلطي خیر سپیلنګ صحیح کوه. دې نه علاوه په دې کې موږ سره ډیسک کوټا سیسټم نو دې ټولو باندې به ډسکشن کوو. یو ټاپک باندې به ډسکشن کوو. صحیح شو. دې نه علاوه موږ سره دې کې شیډو کاپیز نه وه. شیډو کاپیز دا موږ سره چې کوم ډیټا تاسو ډیلیټ کړی وي هغې السټریشن دپاره استعمالیږي. څه مسله شته؟ البته په دې کې موږ سره د شیرینګ کنسپټ و. مطلب موږ یو ډرایو باندې ډیټا هغه شیر کولی شو. ګوډ دا خو موږ سره د فیټ 32 او فیټ 16 کنسپټ و. خو دې کې لږ فرق دا په فیټ 32 کې موږ میکزیمم پارټیشن څومره کولی شو؟
په فیټ 32 کې مونږ پارټیشن 32 جی بی کولی شو او په فیټ 16 کې دا مونږ 2 جی بی پارټیشن کولی شو باقي کانسپټ د ټولو سیم دی څه مسله خو نشته دی ګوډ اوس که مونږ دې خورا شو انټرفیس د نیو ټیکنالوژي فایل سیسټم ته دلته تاسو د پارټیشن فایل څومره کولی شئ میکزیمم تاسو مطلب 2 ټي بي بلکې ایون نن سبا خو دې نه تاسو های 16 ټي بي پورې خبر راغلی ده تاسو یو پارټیشن 2 ټي بي پورې کولی شئ دې کې موږ سره سکیورټي سوري جی وایه دا ټول په نو کې دی دا ټول نوک دا لته اوس خیمه دا ته اوس ټول خیمه صحیح شو او باقي که موږ انټرفیس باندې ډسکشن وکړو په انټرفیس کې موږ سره لوکل سکیورټي شته کمپریشن شته انکریپشن شته ډیسک کوټ شته د شیډو کاپي شته او شیرینګ شته دی ګوډ فیټ 16 دا موږ سره په ډیسک اپریټنګ سیسټم ډوس کې راغلی بیا فیټ 32 دا موږ سره په 1995 کې وینډوز 95 سره او کله موږ سره انټرفیس په 1999 کې وینډوز NT سره وینډوز NT دا موږ سره فرست سرور اپریټنګ سیسټم و څه مسله خو نشته دی ګوډ ښه زه دلته اوس راځم اوس دې باندې لږ معمولي شان ډسکشن کوو دی خو ګورئ زه راځم ما سره دا یو ډرایو دی ډي ډرایو دی زه دا فارمیټ کوم صحیح شو رایټ کلیک فارمیټ دلته ما ته څه ویلی شي فایل سیسټم انتخاب کا فیټ 32 انتخاب کې انټرفیس انتخاب فیټ 16 الریډي دا ریټر شوی دی ځکه دا موږ سره په ډوس اپریټنګ سیسټم کې راتلو په 1980s کې خو نن سبا هغه نه استعمالیږي ځکه دا په فیټ باندې اول فارمیټ کومه دلته ګوره چې ما سره څه چل کېږي سټارټ باندې مې کلیک کړلو دغه ځای ته لږ ګوره ښه دا ما اوکې کړلو مکمل ډرایو فارمیټ شو که فارمیټ نه شو په زه اوس راځم د دې پراپرټیز ته رایټ کلیک پراپرټي دلته اوس وګوره دلته ما سره لوکل سکیورټي څه آپشن شته موږ سره کمپریشن شته انکریپشن شته ډیسک کوټه شته شیډو کاپي شته نشته که زه واپس راشم دې یو ته پراپرټیز ته ای ډرایو زه دا لږ فارمیټ کوم سوري څنګه فارمیټ کېږي نو منټ ښه که لیټ سې زه دا د کمانډ په ترو باندې فارمیټ کوم دلته موږ یو کمانډ دی اول به ولیکي ډیسک پارټ صحیح شو دا به یو منټ صبر وکړي چې دا ریکګنایز کړي کمانډ به ولیکي لیسټ ډیسک صحیح شو بیا به ولیکي دلته چې تاسو څومره هارډ ډرایو وي سلیکټ ډیسک که تاسو یو هارډ ډرایو یا دویم هارډ ډرایو یا دریم هارډ ډرایو وي هغه تاسو دې ځای څه چل کولی شئ فارمیټ کولی شئ خو فلحال که زه دلته ولیکم یو منټ زه والیوم فارمیټ کوم هارډ ډرایو نه فارمیټ کوم ډیسک پارټ صحیح شو دا ټول موږ سره والیومز دي ای دی دې په ترو باندې سلیکټ والیوم دا ما سره کم یو دی ډي 4 دی که نه که تاسو د کمانډ په ترو باندې فارمیټ کوئ دا کمانډ به تاسو ولیکئ فارمیټ fs is equal to ntfs quick صحیح شو ایگزیکټلی که تاسو دا کویک ورنه کې دا به تقریبا
غنټه هم اغوستلی شي 2 غنټې هم اغوستلی شي 3 غنټې هم اغوستلی شي ډیپینډ کوي ستاسو پارټیشن باندې اکثر ستاسو کله یو یو اس بي ده یو اس بي نه فارمیټ کیږي صحیح شو هغه د بیا تاسو دیز نه فارمیټ کولی شئ صحیح شو کله مطلب یو اس بي کې څه مسله راشي ایون تاسو دې په ترو باندې یو اس بي بوټي بل هم جوړولی شئ خو کله ستاسو هارډ ډرایو د مجید نه فارمیټ کیږي خو د کمانډ په ترو باندې هغه تاسو فارمیټ کولی شئ طریقه سره زه دا سټپ دوباره لیکم ډیسک پارټ دا به ولیکي سوري یو منټ دا ته زه دوباره لیکم کمانډ موږ سره دی ډیسک پارټ لیست دلته به یو لیست ډیسک سوري سپیس ډیسک پارټ نه بعد کمانډ دی لیست ډیسک دلته به ولیکي سلیکټ ډیسک که تاسو یو اس بي انسرټ کړی وي دلته به که نه 1 راغلی وي که تاسو 2 3 4 5 هارډ ډرایو وي هغه ټول هارډ ډرایو به دلته ډسپلی کېږي سبول سلیکټ ډیسک 1 مطلب ستاسو یو اس بي ده کلین دا کمانډ به ولیکي بیا به که پارټیشن کریټ کوئ پارټیشن هم تاسو کریټ کولی شئ کریټ PART8 پارټیشن PRI پرایمري فارمیټ FS از ایکول ټو تاسو فیټ هم انتخابولی شئ فیټ 32 کویک او تاسو مطلب فارمیټ FS از ایکول ټو انټ FS خو یو خبر یاد وساته که تاسو په فیټ باندې کړی یو پارټیشن دا فارمیټ کې هغه مکمل فارمیټ کیږي مکمل د تاسو ګوره او که تاسو په انټرفیس باندې یو کې انټرفیس باندې دا معمولی شانته لږ سپیس نسی دا دې ته خیال کړی دی دا ما خپل د دې مطلب فایل سیسټم دا لږ سپیس نشي اوس که زه دې خوا راشم پراپرټي ته دلته اوس وګوره موږ سره شیرینګ هم شته دی کوټ هم شته دی ټولز هم شته دی هر څه موږ سره شته دی صحیح شو کمپریس هم شته دی انکریپشن هم شته دی څه مسله خو نشته دی ګوډ اوس ما ته ووایه فیټ خوشلو که انټرفیس خوشلو انټرفیس کې موږ سره آپشن هم زیات دي او خو بل دا موږ سره نیو ټیکنالوژي ده ته به کوشش کوې چې ته به همیشه لپاره به انټرفیس استعمالوې یو بله خبره اکثر تاسو مطلب 32 GB یو اس بي ده او زه یو فایل کاپي کوم مطلب 4 GB فایل دی 15 GB فایل دی هغه ته زه کاپي کوم هغه اکثر نه کاپي کیږي کله دا پریکټیکل تاسو سره شوي دي زما کوشن باندې پوه شو که پوه نه شوئ داسې وي ما سره یو اس بي ده 32 GB یو اس بي ده یو منټ دا ته پریکټیکل کوم زه لږ یو اس بي راخلم صحیح ده ښه ډېر دې خوا ګورئ دا ما سره یو 14 GB میموري کارډ دی زه دا میموري کارډ فارمیټ کوم که تاسو دا کمانډ په ترو باندې فارمیټ کوئ زه واپس دلته راځم disk part list disk select disk 1 په غلطی کې زیرو انتخاب نه کې ښه clean مکمل صفحه کا create PART partition PRI primary PARTITI partition spelling غلط دی صحیح شو اوس به ولیکم فارمیټ FS is equal to fat 32 quick صحیح شو دی خو لږ ګورئ دا به ما سره اوس فارمیټ شي فارمیټ شولو دا مثلا څومره فری سپیس څومره دی 14.5 زه ځم یو فایل کاپي کوم ورته دا سرور 2016 فایل دی دا ورته زه کاپي کوم څه وایي دا ولې څنګه اوس ته وایي چې فایل سیسټم څه ته وایي
हेलो मैसेज खो ته وکتلو فایل سیستم څه ته وایي اوس راته دا ووایه نه لیکچر دی موږ باندې فایل سیستم باندې ډسکشن کوو او ایگزیکټلی ګور فایل سیستم که موږ سمپل اسانه ډیفینیشن وکړو فایل سیستم اصلي کې دا موږ سره ارینجمنٹ اف فایل دی ان میډیا که زه واپس راشم دا زه فارمیټ کما په انټرفیس باندې فارمیټ ته راغلم دلته اوس وګوره که تاسو مطلب نن سبا که څومره سیډو رامز دي یا یو اس بي دي هغې کې موږ سره دا ایکسټینډډ فیټ هم راځي ښه خو دا د فیټ نه لږ بهتره دی او انټرفیس ته لږ نږدې دی خو انټرفیس به زه انتخاب کړم اوکې که زه واپس راځم هغه سرور ورته کاپي کوم دا کاپي روانه شوله ګوډ په فیټ کې یو خبر یاد وساته که ستاسو 4 جی بي نه معمولي شانتې فایل زیات وي هغه نه سپورټ کوي هغه ورته نو کاپي کیږي اني هاو ښه زه اوس واپس راځم دلته ما سره یو آپشن دی دا ما سره کوم یو فارمیټ کیو فایل سیسټم یې څه ایگزیکټلی دې کې ما سره لږه ډیټا ده مکمل زما پارټیشن دی دې کې ما لږه ډیټا ایښې ده لږ ټکس فایلونه دي اوس مطلب تاسو په فزیکل هارډ ډرایو باندې یو فولډر دی چې هغې کې ستاسو ډیټا ده خو هغه فیټ دی اوس موږ غواړو چې دا واپس فارمیټ کما انټرفیس ته کما ځکه انټرفیس فیچر ډیر زیات دي خو دې کې ډیټا چې فارمیټ کوم زما د ډیټا زی خو داسې موږ سره کومه طریقه ده چې دا فیټ دا موږ کنورټ کړو انټرفیس ته دا اوس وګوره دا موږ سره کوم یو دی فیټ دی دې لپاره به څه چل وکړئ وینډو بټن پلس آر سی ایم ډي ته به تاسو راشئ صحیح شو دلته به یو کمانډ ولیکئ دا کمانډ ځان سره ولیکه کنورټ کم یو ډرایو موږ کنورټ کوو د هغې لیبل کم یو دی ډي دی ډي به ولیکي کالن به ولیکي اف اس از ایکوال اف اس موږ سوري فایل سیستم دا کنورټ کوو کم یو ته انټرفیس ته دا یو کمانډ به ولیکي سمپل دا به انټر کوي دا به لږ ټایم والي دا تقریبا ډیپینډ کوي چې ستاسو ډرایو کې څومره ډیټا ده ښه دې خوا وګورئ که دا زه دوباره پراپرټي ته راشم ډي ډرایو موږ سره که نه د دې اوس فایل به څه وي دا به موږ سره اوس انټرفیس ته کنورټ شوی وي سوري نه دی کنورټ شوی یو منټ دا فی الحال نه دی کنورټ شوی سوري نه کاپي خو دې بل طرف ته روان دی کاپي خو فزیکل سیسټم دی صحیح شو کنورژن کمپلیټ شولو که زه واپس هم دلته شو والیوم کمانډ وچلوم هغې نه موږ ته پته لګي خو واپس که زه دلته
بس دې ځای نه به چک کو. صحیح شو انټرفیس. ښه دا څنګه موږ سره کنورژن و. اوس که لیټ سه مطلب موږ سره په فیټ او په انټرفیس کې لږ یو څو کمپیریزن دي. هغه ول دا چې موږ سره په هغې کې کمپریشن انټرفیس کې کمپریشن شته دی، په فیټ کې کمپریشن نشته دی. همدارنګه موږ سره انکرپشن دی، دې باندې لږ ډسکشن کوو چې واټ از کمپریشن او واټ از انکرپشن. سوري ښه ها اصلي کې کمپریشن پیژن. کمپریشن څه ته ویلی شي؟ ایگزیکټلی دې ته کمپریشن ویلی شي. که لیټ سه موږ غواړو چې موږ سره دلته یو فایل دی، یو فولډر دی، دا موږ کمپریس کوو. لیټ سه که زه د MCSE افیشل وګورم د دې سایز څومره دی؟ دا موږ سره تقریبا 2.2 MB دی. سایز آن ډیسک څومره دی؟ 2.25. زه غواړم زه دا کمپریس کما، خو څه چل به وکړم؟ رایټ کلیک به کوي په فولډر باندې. صحیح شو. او نه او سایز یو وي، سایز آن ډیسک مطلب زموږ اوس کار دلته سایز آن ډیسک باندې دی چې په ډیسک باندې څومره سپیس نیولی دی. کمپریشن یو خبر یاد اوسه، که زه دلته ډرایو ته راشم، ډرایو ته او دلته پراپرټي ته راشم، دلته موږ څوک کمپریس دلته موږ سره یو آپشن دی. او که تاسو یو انډیویژوال یو ډرایو کمپریس کوئ څه چل به وکئ؟ دې باندې به رایټ کلیک کوئ، پراپرټي ته به راشئ. پراپرټي نه بعد به دلته ایډوانس باندې کلیک کوئ. ایډوانس نه بعد دلته موږ سره یو آپشن دی کمپریس کانټینټ ټو سیو ډیسک سپیس. دا به موږ سره په ډیسک چې کوم سپیس دی هغې کې به لږ فرق راځي. اوکې کوئ. بیا دلته موږ سره فرق دی یو 2 آپشن نور راځي. اوکې کوئ. apply changes to this folder only یا apply changes to this folder sub folders. کما apply changes to this folder only کلو په دې فولډر کې چې څومره فایلونه دي هغې باندې به اپلای کیږي، خو که په دې کې سب فولډر وي هغې باندې به دا نه اپلای کیږي. او که دا چک کما په یو فولډر کې بل فولډر، په بل فولډر کې بل فولډر، په ټولو باندې به دا اپلای کیږي. دا ما اوکې کړو، دا ما اپلای کړو، دا ما دوباره اوکې کړلو. اوس وګوره په مایکروسافټ پلیټفارم باندې که تاسو کمپریشن کوئ، د کمپریشن چې څومره کلر دی هغه کلر دا چینج کیږي. کم یو ته؟ بلو ته. څه ته چینج کیږي؟ بلو ته چینج کیږي. که زه دوباره دلته راشم پراپرټي ته د دې سایز آن ډیسک وګورم څومره سایز دی؟ مخکې څومره و؟ ایگزیکټلی دی موږ سره کمپریس کړلو که نه؟ او اسم نه وي، اسم نه وي. اکثر که تاسو کړی وي مطلب موږ سره یو فولډر دی، لیټس د CWNA فولډر دی، صحیح شو، 290 MB دی. زه دا کمپریس کوم یوزینګ وینرار یا وینزیپ. دا څه چلو کی؟ دا اصلي کې موږ سره چې په دې کې موږ سره چې څومره دا ډیټا سټور کیږي چې کوم کلسټرز وي، صحیح شو، هغه د اصلي کې خپلو منځو کې کمپریس کړه چې کوم فری سپیس وي هغه دې د خپلو منځو کې ختم کړي. اکثر که تاسو کله خیال کړی وي ستاسو هارډ ډرایو کې بیک سیکټر راغلی وي هغه موږ فرګمنټیشن کوو. هغه ایگزیکټلی فرګمنټیشن کې څه وي؟ ستاسو چې کوم دا ډیټا د هغه ټول یو طرف ته کړي او بیک سیکټر دی هغه اخره ته کړي او بیک سیکټر مکمل ختم شي. دې نه علاوه که مطلب ستاسو یو هارډ ډرایو کنسیډر کړه ستاسو 1 TB یا 2 TB هارډ ډرایو دی، دی خو ګوره ډېر ښه تپوس دې وکړلو. دا زما یو هارډ ډرایو دی، دا مطلب ما سره 2000 GB دی. څومره دی؟ 2000 GB دی، 2 TB هارډ ډرایو دی. دې کې بیک سیکټر راغلی دي، مختلف بیک سیکټر راغلی دي، هارډ ډرایو سلو شوی هم دی. موږ که دا مصري ته ویسو، مصري په دې باندې یو سافټویر رن کړي، مکمل اول خو دا وکړي چې دې کې څومره بیک سیکټرز دي هغه ټول تا ته ډسپلی کړي. لیټ تا ته وایي مطلب چې دې کې کنسیډر کړه 100 GB مطلب دومره سپیس بیک سیکټر نیولی دی، هارډ ډرایو سیلز یې هغه ختم دي. موږ څه چلو کوو؟ زموږ چې څومره دا اکټیو سیلز دي دا ټول یو طرف ته کوو، دا ټول یو طرف ته بیک سیکټرز هغه اخره ته کوو. بیا موږ داسې وکړو چې د هارډ ډرایو نه دا 100 GB مکمل ختم کوو. بیا عموما زموږ هارډ ډرایو څومره شو کیږي او څومره به وي؟ 1900 GB
مکمل که دا هارد ډرایو ته چېرته مخکې هلته به موږ ته دا ډسپلی کېږي ځکه هغه 1000 GB مکمل په بیک سیکټر په ترو باندې موږ ختم کړله دې کې که تا ډیټا کمپریس کړي دې کې هېڅ څه فرق هم نه غورځېږي صحیح شو ګوډ بیا موږ سره کمپریسن خو څه مسله نشته دی دا اصلي کې کله تاسو ډیټا لیږئ په نیټورک باندې یا څه باندې مطلب دا تاسو کولی شئ دې نه علاوه موږ سره یو بل آپشن دی هغې ته ویلی شي انکرپشن انکرپشن پېژنئ څه ته وایي ایگزیکټلی بالکل دا ما سره یو فولډر دی CCNA افیشل صحیح شو زه دې باندې ما رایټ کلیک کړو زه راځم پراپرټي ته او زه دا اډوانس ته راځم زه دا انکریپټ کوم څه چل کوم انکریپټ کوم دې باندې به کلیک کوئ دا اوکې کوئ دوباره اپلای کوئ دا به لږ ټیم والي اوکې کوئ او دا تقریبا یو 2 منټه ټیم به زمونږ والي دا مکمل زمونږ انکریپټ کیږي اصلي کې انکریپشن دې ته ویلی شي کله تاسو ډیټا په نیټورک په تھرو باندې په سیکیورټي پوینټ کې موږ سره 3 قسمه انکریپشن دی یو موږ سره کمپیوټر سیکیورټي ده یو موږ سره نیټورک سیکیورټي ده او یو موږ سره انټرنیټ سیکیورټي ده کمپیوټر سیکیورټي څه ته ویلی شي لیټس ته به خپل یو ارګنایزیشن ستا لوکل نیټورک دی دا به د هیکرز نه تاسو څنګه سیکیور کوئ کم یو ټولز به هغه تاسو امپلیمنټ کوئ چې دا تاسو سره سیکیور شي دین علاوه یو موږ سره نیټورک سیکیورټي ده نیټورک سیکیورټي دې ته ویلی شي کله تاسو په نیټورک باندې ډیټا سینډ کوئ یا ریسیو کوئ تاسو به مطلب کم یو هغه ټولز استعمالوئ یا کم میکانیزم به تاسو استعمالوئ دې ته موږ سره نیټورک سیکیورټي ویلی شي او आवाज درځي اوس موږ خبره کوله د سیکیورټي پوینټ اف ویو سره یو کمپیوټر سیکیورټي ده یو نیټورک سیکیورټي ده یو موږ سره انټرنیټ سیکیورټي ده په انټرنیټ سیکیورټي کې بیا بیسیکلی موږ سره څه وي تاسو چې څومره کمیونیکیشن کوئ په ډیفرنٹ نیټورک په تھرو باندې انټرنیټ په تھرو باندې هغه نیټورک به تاسو څنګه سیکیور کوئ هغې لپاره به موږ سره انټر سیکیورټي استعمالیږي اوس دا قسمه فلحال خو موږ ور ګروپ کې کار کوو دا به موږ سره کم یو پوینټ اف راځي نیټورک سیکیورټي کې راځي که زه دا اوکې کړم اصلي کې زما چې څومره کانټینټس دي په دې CCNA افیشل فولډر کې هغه ټول ما سره ګرین شولو څه شولو هغه ټول ما سره ګرین شولو مطلب دا موږ سره سیکیور شولو که دا زه په نیټورک په تھرو باندې مخکې سینډ کوم خو دا داسې یو فارمیټ ته کنورټ شوی وي چې هغه انریډیبل وي بیا موږ سره د انکریپشن مختلف سافټویرز دي 100 اف سافټویرز دي او 100 اف ټیکنیکس دي هغه په دې باندې څه کېږي اپلای کېږي څه مسله خو نشته دی ګوډ اوس لیټس سے مطلب دلته یو تن راشي یا په یو ګروپ باندې یو یوزر راشي دا فولډر انتخاب کړي دې ته پته لګي چې دا موږ سره کمپریس شوی دی او دا موږ سره انکریپټ شوی دی تاسو د دې دواړو چې کوم دا کلر دی دا هم تاسو چینج کولی شئ د آپشن نه آپشن ته راشئ فولډر آپشن ته راشئ هغې ځینې دا تاسو څه کولی شئ دا تاسو چینج کولی شئ که تاسو واپس غواړئ زه دلته راځم ارګنایز ته فولډر اینډ سرچ آپشن ته ویو ته تاسو راشئ دلته به موږ سره یو آپشن وي صحیح شو دا اپلای کوي دا اوکې کوي اوس دلته به چاته پته نه لګي چې دا ما سره مطلب کمپریس دی یا انکریپټډ دی پوینټ کلیر دی ګوډ او واپس غواړئ فولډر آپشن ته تاسو راشئ ویو باندې کلیک کوئ نو دلته سوري دی باندې کلیک کیسې شو که دا تاسو واپس ان کمپریس کوئ او ان انکریپټ کوئ اسانه طریقه ده رایټ کلیک پراپرټي ایډوانس او دې نه چیک اخوا کوئ اوکې کوئ اپلای کوئ او دا والا زمونږ کمپریشن او انکریپشن هغه ختم شولو څه مسله خو نشته دی ګوډ دې نه بعد بنګ راځو په کوټا باندې ډسکشن کوو موږ سره دریم یو فیچر دی هغې ته ویلی شي کوټا کوټا پیژنې کوټا څه ته ویلی شي بالکل صحیح شو ځه کوټا کې لږ کار زیات دی هغه به انشاءالله په بل لیکچر کې موږ ډسکس کړو صحیح شو